السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. خدای دې وکړي ملګرو چې تاسو ټول روغ جوړ یاست. ملګرو په دغه ویډیو کې به زه تاسو د موبایل یو ډېر ښایسته سټینګ در وښیم. دا سټینګ په ذریعه تاسو خپل د موبایل ټول شیان کتلی شئ چې ستاسو د موبایل کوم شی خراب دی کوم شی سم دی. نو دوستانو ویډیو تر اخره پورې وګورئ او زموږ چینل در سره سبسکرایب کړئ. راځو د ویډیو طرف ته ویډیو شروع کوو. او که تاسو در اوسه زموږ چینل نه وي سبسکرایب کړی نو زموږ چینل سبسکرایب کړئ او ورسره د بیل آیکن باندې هم کلیک وکړئ ترڅو زموږ هره ویډیو تاسو پورې در ورسیږي. نو دوستانو د دې دپاره به تاسو یو اپلیکیشن انسټال کړئ د پلی سټور څخه. د اپلیکیشن نوم دی فون ټیسټ. کله چې تاسو دغه انسټال کړئ دوستانو تاسو به سمپل دغه اوپن کړئ. کله چې تاسو دا اوپن کړئ نو ستاسو مخ ته به دا شکل راسي. نو تاسو به په مینول ټیسټ باندې کلیک وکړئ. نو اوس په دې کې دوستانو اول ور موږ ګورو سیم کارت چې موږ موبایل کې سیم کارت کار کوي که نه کوي. نو تاسو به په دې کلیک وکړئ. نو ګورو دوستانو دا زموږ سره سیم ځای چې دی هغه کار کوي پاس چلو. نو دا سیم ځای زموږ سره سم سو. نو راځو دوستانو بل سټینګ ته وای فای. نو وای فای ګورو دوستانو زموږ سره وای فای نه ده کنیکټ. چې کله تاسو وای فای د سره وي تاسو وای فای کنیکټ کړئ نو دلته به تاسو وای فای چې کنیکټ شي نو دلته به تاسو ته راوړي تاسو موبایل وای فای سمه ده. نو زموږ سره وای فای نشته نو دا به موږ کاټ کوو. دا بل سټینګ دوستانو ډسپلی. په ډسپلی چې تاسو کله کلیک کوئ دوستانو نو رن ټیسټ باندې به کلیک وکړئ. نو تاسو په سکرین باندې داسې 2-3 واره ټچ کلیک وکړئ. که کله دا کلر بدل کړئ نو ستاسو د موبایل ډسپلی کار کوي. نو د ګور دوستانو زموږ د موبایل ډسپلی سمه ده. تاسو به کلیک وکړئ. بیا راځئ دوستانو وایبریشن. کله تاسو په دې کلیک وکړئ ستاسو موبایل وایبریشن کار کوي که نه کوي. نو تاسو په وایبریټ باندې کلیک وکړئ نو زموږ د موبایل وایبریشن هم کار کوي. نو څه دوستانو نو راځو بیا دوستانو ټچ سکرین د دې موبایل سکرین ګورو چې موبایل سکرین کار کوي که نه کوي. نو تاسو په ټچ سکرین باندې به کلیک وکړئ. نو رن ټیسټ باندې به کلیک وکړئ. نو تاسو به سمپل دوستانو دا ټول کم خالي ځای چې دا به تاسو فیل کړئ. که کم خالي جګه پاته سو خالي ځای کې پاته سو نو ستاسو د موبایل هغه ټچ هغه ځای کار نه کوي. نو ګور دوستانو دا زموږ سره د موبایل ټچ سم دی که کار کوي پاس سو نیکسټ. نو بیا راځو دوستانو تاسو به سونډ چې ستاسو موبایل اواز کار کوي که نه کوي ریکارډینګ بدلته دوستانو تاسو په ریکارډ بټن به کلیک وکړئ. کله تاسو په دې بټن کلیک وکړئ دوستانو اوس به تاسو خپله د ښکاره کړئ. کله تاسو په دې بټن کلیک وکړئ دوستانو نو ګور دوستانو زموږ سره هم د ریکارډینګ مایک سم دی او هم سپیکر سم دی. نو دا هم زموږ سره سم دی. راځو بل دوستانو بل سټینګ ته فزیکل بټن. دوستانو کله تاسو فزیکل بټن باندې کلیک وکړئ نو دلته به تاسو دا کم یو د والیم بټن سو اف ډاون بټن سو یو پاور بټن سو هم بټن دا به تاسو ته چیک کړئ چې دا بټن کار کوي که نه کوي. نو تاسو به راسئ والیم اپ بټن به وي دوستانو نو دا کار کوي. بیا به والیم ډاون بټن وي دا هم کار کوي. بیا به تاسو هم بټن وي نو هم بټن هم کار کوي. نو دوستانو پاور بټن هم کار کوي. اوس که زه شیر وم نو دوستانو زموږ ریکارډینګ ویډیو بندیږي نو هغه هم زموږ سره سم دی کار کوي. نو فینیش ټچ پې کړئ دوستانو. بیا راځئ دوستانو بل سټینګ دی چارجینګ خو نو فلحاله چارجر مې سره نشته. تاسو به پر چارجینګ باندې کلیک وکړئ او هلته به خپل چارجر ورسره کنیکټ کړئ. نو که چیرې ستاسو موبایل چارجینګ ځای کار کوي نو دا آپشن به دلته تاسو ته ټیک مارک پر ولګي. نو بیا راځئ دوستانو فلش. نو تاسو به هلته راسئ فلش باندې به کلیک وکړئ. نو دوستانو زموږ د موبایل فلش هم کار کوي. نو بیا راځئ دوستانو سنسر. دوستانو سنسر چې کله تاسو موبایل ټلیفون کوئ تاسو موبایل غوښ ته ونیسئ کم چې هغه روړه بنده کړي نو تاسو سنسر ګورئ تاسو موبایل سنسر کار کوي که نو تاسو به سمپله سنسر لوګو ته وراوړئ دوستانو. نو ګوره زموږ سره روړه داسې کم سوله نو تاسو دوره کړئ دوستانو ګوره سنسر هم کار کوي. نو دا هم سم دی. نو دوستانو امید لرم دا ویډیو به تاسو خوښه شوې دوستانو او په دا ځای کې تاسو کیمرا هم کتلی شئ. که چیرې دا ویډیو تاسو خوښه شوې دوستانو نو ویډیو د سره لایک کړئ او زموږ چینل د سره سبسکرایب کړئ د دا تر نور ښایسته ویډیوز دپاره. نن دپاره دغو نو انشاءالله په بل ویډیو کې بیا سره غواړو. الله